هیله من یم چې زموږ طبي سپارښتنې به تعقیب وي او خپل ژوند کې به ورڅخه استفاده کوئ. زه نن یو څو داسې جملې درته وایم چې د 10 جلده کتابونو سره برابر دي. تاسې پر هره جمله باندې جلا جلا فکر وکړئ او خپل روزمره ژوند کې ورڅخه استفاده وکړئ. اول د ماشومانو څخه به شروع کړو. له ماشومانو څخه دا مه پوښتئ چې مور درته ګرانه ده او که پلار دې درته ګرانه ده. له نجونو او هلکانو څخه د هغوی د درسي درجې پوښتنه مه کوئ. د چا کور ته په پټه خوله او ناڅاپه شکل سره مه ننوځئ. د کور له خاوند څخه د هغه د کور د اندازې او قیمت پوښتنه مه کوئ. د یو چا د قد، وزن، سین او نورو شخصي مسایلو په اړه باندې بحث او پوښتنې مه ورڅخه کوئ. کله مو چې کور ته میلمه راغلی نو ښه خبره دا ده چې په موبایل کې خپل ځان زیات مصروف مه ساتئ. که چیرې ممکنه وي خپل موبایل مو په جیب کې واچوئ. په نویو واده کړیو پسې بد مه وایاست، حتی که چیرې ستاسو په خپله کورنۍ کې هم وي. کله چې مور یا پلار خپل اولادونه تنبیه کوي، لارښوونې او نصیحت ورته کوي، تاسې د اولادونو پر طرف د والدینو په مخ کې او د والدینو په مقابل کې مه درېږئ. د نورو د اولادونو په تربیت کې مداخله مطلقاً مه کوئ. کله چې د چا زوی یا لور ته تحفه وروړئ، که بل ورور یا خور لري هغه ته هم ډالۍ وروړئ. هغه ډالۍ چې چا درکړې ده که خوښه دې هم نه وي د هغه په مخ کې یې قبوله کړه او بل چاته یې هم مه ورکوه. که په اپارتمان کې اوسېږئ د ګاونډي د اجازې څخه بغیر د خوښیو په مراسمو کې په لوړ غږ سره موسیقي مه غږوه. په ښاري موټر او یا عامه انتظار ځای کې چې کله مشران ولاړ وي تاسې په چوکۍ کې مه کښېنئ. په عامه ځایونو، ښاري بس او انتظار په قطار کې د چا خواته ډېر مه ګورئ. د موټر چلولو په وخت کې له موبایل څخه استفاده مه کوئ. یو او بل اړخ ته مو هم مه ګورئ. کله چې ترافیکي اشاره زرغونه سوه هرنګ مه وهه چې دا زیاتره موږ له دې مشکل سره مخامخ یو. د نورو موټر چلوونکو عیب مه نیسئ. خپل موټر او خپلې لارې ته متوجه اوسېږئ. کله چې پیاده روان یې تندی تریو مه نیسه. په خوشحاله څېره باندې په خپله لار روان اوسېږه. کله چې له ډېر وخت وروسته د خپلوانو سره وینې هغوی ته دا مه وایه چې پاک زوړ سوی، ختم سوی، رنګ او شکل یې څونه تغییر کړی، د مریض یې که بل مشکل درته پېښ سوی. د چا په ظاهر قضاوت مه کوئ، ځکه تاسې خپله دوی ته یو مریضي او تشویش وراچوئ. د باران ورېدو په وخت کې خپل موټر له پیاده رو څخه په کراره سره تېر کړئ. له واورې ورېدو وروسته د خپل کور له ونو څخه واوره وڅنډئ. د کثافاتو د اچولو ځای وپېژنئ. کله چې په برقي زینه کې پورته کېږئ راسته طرف ته ودرېږئ. چپ طرف د هغه چا ته پرېږدئ چې په تلوار کې وي. په ښاري بس کې د ښکته کېدلو او پورته کېدلو پر وخت هغه کسان چې ښکته کېږي له بس څخه حق اولت د هغو ده. ټول وخت تفریح مه کوئ. ورزش او مطالعې ته هم وخت ورکړئ. ستاسې پیسې د دې لپاره نه دي چې په بانک کې وساتئ. خرڅ یې کړئ او که ممکنه وي مسافرت وکړئ. که مېرمن لرې د هغې د خبرېدو څخه بغیر هېڅ چیرې مه ځئ. حتما هغه په جریان کې واچوئ. خپل د واده چله یا حلقه یا مشتري په خپله ګوته باندې ګرځوئ. د محیط او چاپېریال د غوښتنو سره سم لباس واغوندئ. په عمومي ځایونو او جادو کې د ګرځېدلو لپاره آرایش ته ضرورت نشته. د کار په جریان کې رسمي جامې واغوندئ. تاسې به ښه ښکاره سئ. کار ته د تلو په وخت کې تل خوشبويي وکاروئ. البته که ستاسې کار دا ایجادونه. په کال کې یو ځل د غاښونو ډاکټر ته ورشئ، ځکه د غاښونو خرابوالی د هضمي سیستم د ناروغیو لومړی قدم ده. له مریض، معتاد او هغه چا سره چې اقلیت دي عادي چلند وکړئ. د خپل وطن بد مه وایاست. سره له ټولو نیمګړتیاوو یې بل چاته هم اجازه مه ورکوئ چې څوک مو د هېواد بې احترامي وکړي. وطن او خاوره د مور په شان ده، نو د خپلې مور سره خیانت مه کوئ. د خپلې مور بې عزتي مه کوئ او خپله مور یعنې خاوره په پردو مه خرڅوئ. ټول هېوادوال او مسلمانان یو د بل ورور او خور دي، نو تاسې د خپلو وروڼو او خویندو بې عزتي مه کوئ. د خپلو خویندو او وروڼو سره دوکه او خیانت مه کوئ او د خپل غریب وروڼو او خویندو سره تر خپل وس او توانه پورې مرسته او کومک وکړئ. بیا هم مننه کوم چې زموږ طبي سپارښتنې تعقیبوئ. نظر مو راسره شریک کړئ او زموږ طبي سپارښتنې د خپلو دوستانو سره شریکې وساتئ.